بنیادی طور باندې یو خو یعنی خاندان کې د دې قسمونه ډیر دي. خو چې کوم عام قسم دی نو هغه دا دی چې لکه خاندان کې وي چې یو کس ته وي نو د خاندان نور چې کوم غړي دي هغې ته هم کېدی شي، نو د هغې سکریننګ هم په کار وي. ډیر یعنی شوګر مریضانو کې، بلډ پریشر مریضانو کې دا نور خلکو نه زیات عام طور موجود وي. دې سره سره چې کوم سترګو ګزارو لګي، یعنی نن سبا کرکټ ډیر کیږي، بال باندې ولګي، بل څه باندې ولګي، سوک سپېړه کې ولګي، داسې سترګو کې د دې دغه زیات کیږي. ورسره چې کوم خلک چشمې اچي، یعنی د نږدې وته ښکاري، لرې وته نه ښکاري، یا یو داسې یو قسم دی چې هغې کې لرې وته ښکاري، نږدې وته سم نه ښکاري. نو دې دواړو کې د تورو اوبو جوړېدو چانس ډیر وي. ورسره ډیر داسې دوایانی دي چې هغه مریضان استعمالوي، لکه اوس د ساه بندۍ بیماري ده، د جوړونو بیماري ده، نو د هغې دپاره سټیرایډ استعمالیږي د ګولو په شکل کې یا انجکشن، نو هغې کې دا بیماري ډیر د هغې په وجه کیږي. موږ ورته سټیرایډ انډیوس ګلاکوما وایو. سره سره په سترګو کې اکثر چې کوم د الرجي بیماریانې دي یا نان انفیکشیس بیماریانې دي، هغې دپاره موږ سټیرایډ یوز کوو ډراپس په شکل کې، دا هغې نه دا بیماري جوړیږي. ورسره د چې کوم موږ ورته سفید موتیا اردو کې وایو یا پښتو کې ورته پرده وایي، نو سټیرایډ ناغم جوړیږي. خو دا ورسره د تور اوبو مرزم دی کې جوړیږي. ورسره کله کله دا پیدایشي تور باندې ماشومانو کې وي، خو زیات تور دا چې د څلوېښتو کالو نه عمر زیات شي، نو په داسې خلکو کې زیات عام تور باندې دا بیماری وي. او چې عمر څونه زیاتیږي، نو د دې ریسک او چانس هم زیاتیږي چې تاسو ته به د تورو اوبو بیماري راشي یا به یې درکې. د دې د قوم دا په کار دی چې کم از کم چې 40 کال ته ورسي، نو بیا خپل د سترګو ډاکټر لتلل په کار دی چې د دې بیماري د پاره سکرین شي، او کوي نو په ټایم باندې د هغې ډایګنوزیس یا تشخیص وشي. دې سره سره که تاسو ته داسې بیماریانې چې کوم وختي خبره وکړه، د شوګر، بلډ پریشر، یا چشمې استعمالوي، یا سټیرایډ استعمالوي د جوړونو بیماری د پاره، یا د ساه بندۍ د پاره، یا د سترګو کې څه بیماری د پاره، نو دې ټولو کې بیا په کار دا ده چې تاسو د سترګو د پاره د دې بیماری د تور اوبو سکرینینګ هم وشي، او ډاکټر ته وښيلی شي د سترګو چې هغه وګوري چې دې نه تورې اوبه یا د تور اوبو مرض خو نه دی جوړ شوی. دې سره سره کله چې سترګه ولګي، خابنګ وته بلنټ راما وایو، یعنی بال سره ولګي چې تیرې سي سره نه لګېدلې، نو داسې سترګو کې هم د تورو اوبو مرض پیدا کیږي. په هغه ټایم کې هم چې کم ټایم کې سترګه لګېدلې، او بیا په میاشتو کلونو پس هم پکې بیماریږي. نو داسې مریض چې سترګې په سواندي لګېدلې خوږ شوي، نو که په هغه ټایم کې ورته ډاکټر هم وایي چې یاره اوس دې ټایم کې مسئله نشته، ټیک ده، خو په مستقبل کې د هغې یو مسلسل توګه هغې باندې نظر خپل پکاري، او بیا بیا چیک اپ پکاري چې هغې کې تورې اوبه جوړې نه شي.